چاہی راغلیو او دا علاقہ سوابه او بنیر دای مرکز گردوله او دا سکھ خلاف اگئی جہاد کو اگئی خپل مرکز پنتار گردوله سره چې د سوابه نوزی او بنیر تا دنکیگی نو پنتاری او کلوی نو دا دا اگئی مرکز ہو او د دې ځای نه بدای حمله کولې په سکھانو په پنجاب کې د سکھانو حکومت وو دغه په دې علاقه په ډېر تحریکونه تیر شوي دي ګندهارا تهذیب تیر شوی د عیسی علیه السلام نه مخکې بیا سکندر اعظم راغلی د عیسی علیه السلام نه مخکې او په دې لارو باندې تیر شوی په هند پورې شوی بیا تللی دا وروک لاور دا دارالخلافه وا دغه سي بیا نور تحریکونه راغلي دي بیا ایرانی حکومتونه راغلي دي او هغه تر بنیر پورې رسېدلي دي بیربل هغه په بنیر کې بیا وجل شوی اوس هم بیربل کور په بنیر کې شته او دا بیا مغول رالل بیا نور کله چې سکان په پنجاب کی داغی حکومتو شاہ اسماعیل اور سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ داغی خلاف جہاد کو نو داغی مرکزو دا دی علاقی خلقو داغی مرگرتیا کرے ہوا ہم مولیان فاتوے پی کرے ہوئے دا کفر پیران ناکارا پی کرے فاتوے نو زمیدارو غنم لاؤکڑیو او غربال شوروے تریشر یاغا زمانہ کی وینا او سکانو حملہ اکڑا پا مجاہدینو باندے سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ شاہ اسماعیل شیخ رحمت اللہ علیہ مرگریو چکرے پا غی حملہ اکڑا نو زمیدارو سخا سانگائی وی ممت سانگائی وائی اسوکا تخاخائی وائی داسی دری لغی و پاگی گا بس پا برا باندی ہولی اولی پاگی با پاکرل بیا بے پراشپیل دا سی پلن پاگی پاکول نوائی سر سانگاوی توروینا بلسونا او زمیدارو چی جنگ شروع شو نو دے زمیدارو چو قتل چی دا اسلام او دا سکھ جنگ دے مسلمان او دا سکھ جنگ دے غیرت ہو پا مسلمان کشتے نو زمیدارو وامن نکڑے و اخبلے سانگای راواغستے او چې سانگای راواغستی نو سکھ چې بے پیوو پا دے گیوڑا کی نو چت وے که پا سانگای کی او چې سکانی او سووال نو سکانو چڑے کڑے ہوئے نا کو نجیب و اصلاح گزارے کران دے مولیا ترے بڑھان دے وہ تخت دی سب عجیب و اصلاح گزار یو کئی سوری درے جو رہی اینا کو نجیب و اصلاح گزارے کران دے مولیا ترے بڑھان دے دای سگا عجیبا و اصلر گزار یو که یہ سوری دری جوڑائی واہ صاحب یاسین گزار یو که یہ سوری دو جوڑائی پر دوار باندے رد که یغوئی آتخذو من دونی آلہتان ایورد الرحمن بذرن لا تونی انی شفاعتم شیعن ولا ينکذون انی ذل فی ظلال مبین کذدا کی دو ساتم زبا بداخ یم گمراہ خیارا کی انی آمنتو بربکم فاسمعون سما بمانا دا اوریدوم راجی دمنلوم راجی سمع اللہ لمن حمدہ دوارا مانی دی اوری اللہ قبلی اللہ نو یاد ہے اخبر استازانو توئی انی آمنتو بربکم فاسمعون ما ایمان راوڑے استاس و رب باندے و استازانو واو رئیز ما اعلان تاکو چراتا کم مسئلہ خیلی وا نن آگا دے مرک و میدان کی کوما واو رئیز ما خبرہ